پیروټډ ګلینډ نیوپلازم چې دی کنه موست پیروټډ ګلینډ نیوپلازم چې دی بینای ني خو سیګنیفیکنٹ پورشن چې دی سټیل هغه په دې کې مالیګننټ هم شته. ریسک فیکټر میجر څه دی که یو ته یاد ساتي نو به ریډیشن ساتي، ریډیشن ایکسپویر فیچر به سي ډېر زیات آسان دي. د پیروټډ ګلینډ لاندې نه دغه فیشل نرو چې دی خپل برانچز ورکړي کان نو د فیشل نرو پالسي او بل ټرایجیمینل نرو ور سره هم خوا کې تیر شي نو ټرایجیمینل پالسي. نو فیشل اینڈ ټرایجیمینل پالسي چې دا به فیچر ډایګنوستیک څه دی کرینل نر کمپریشن یعنی د فیشل نرف او د ټرایجیمینل پالسي سیمټم. دین علاوه سی ټي ایم آر آی کې چې ټیومر چې دی هغه څومره ایکسټنټ پورې خور شي دی صحیح ده. او الټراساوند ګایډډ فاینرل اسپیریشن بایپسي به وکړي فار ډیفینیټیو ډایګنوزس. ټریټمنټ سره کینسر دی نو سرجیکل ریزیکشن او که سپریډ شي نو کیموتراپي ریډیوتراپي به ورسره کوي. چپن کالکس دی ودته انلارجینګ پینلیس ماس دی اباو د رایټ اینګل اف جا وی دته رایټ سایډ فیشل ویکنس هم دی نو ماس هم دی په اینګل اف منډیبل سره او سره فیشل ډروپ مطلب کرینل نرسیون پالسی هم ده. ریډیشن یې اغستی دی نو ریسک فیکټر ورته هم میلاو شو. اوس نان ټینډر ماس ان د رایټ پیروټډ ګلینډ اینډ ویکنس اف آل رایټ سایډ فیشل مسل. نو کنسرنینګ فار میلیګنسي کوم فیچر دی د پریزنس اف فیشل ډروپ مطلب دا چې د فیشل نر پالسی شي ده او دا څه د وجې نه کیږي one of the common causes پیروټډ ګلینډ او اوس دې کیس کې راکړی هم دی چې سویلینګ هم دی او پالسی هم ده. 100% شور شي پیروټډ ګلینډ ټیومر. آسان الفاظو کې پیروټډ ګلینډ ټیومر د بعد شي نه ساده ټرایډ اف ریډیشن 5 او 7 نر پالسی. ډیر زیات امیزینګ کوېسچن وی 3 hour اولډ ګرل ده وی دا دې ته ایکسیسیو کفینګ دی چې مور ورته پی اشي نو هغه نه بعد یو دم ټوخې شروع کړي او هغه ټوخې د نو درې دوله ټوخې وی کله چې نیزوګیسټریک ټیوب پاس کو نو هغه 10 سانتي میټر کې ریزسټنس ته سامنا وکړه مطلب 10 سانتي میټر لاړو پکته نه تو او چې چیست ریډیوګرافي لوکو نو اینډ اف د ټیوب از ات د اپر اسوفیګس نو کنفرم چې د ټریک اسوفیجل فیسټولا دا ولی ځکه چې د خوراک نه بعد ورته یو دم ټوخې شروع کیږي او انجی ټیوب نه پاس کیږي صحیح ده. نو په ټریک اسوفیجل فیسټولا کې سي چې موست کامن چې کوم دی کې پراکسیمل اسوفیګس بلایند پاوچ او ډیسټل اسوفیګس چې دی هغه کنیکټ ټریک یا سره داسې وانته کې سنې روي پکې ته نو په دې کې کیږي څه چې خوراک تخوري او دې کې جمع کیږي او بیا شو په دې لار باندې کې لاړ شي داسي صحیح ده. بل خبره په دې کې به ګیس ته په سټامک کې میلاویږي د اسوفیګس نه به ګیس دی دغه نه ټریک نه به ګیس راځي ایر سټامک ته نو په سټامک کې به ته ګیس میلاویږي او روټۍ چې خوري چې څنګه لږ ونه خوراک وکړي ډایرکټ به تک شین شي صحیح ده او ټوخی به شروع کړي نو شین څه د وجې نه چې خوراک دغه ته لاړ نه شي لنګ ته لاړ نه شي دی پر اسپازم وشي دی ټریک اسپازم وشي د وجې نه دی تک شین شي سای بند شي او ټوخی چې دی هغه د دغه د اسپایریشن پریونټ کوډ لپاره کیږي. نو دا ارث راکړلی چې بالکل کنفرم ما د پته وه چې دا سنیریو چې دا دغه دی ټریک اسوفیجل فیسټولا ده with esophageal atresia مطلب proximal esophagus is a blunt pouch وی خو دې که نیکس مونږ څه کوو هغه د رینل الټراساوند نو ولې دا خو ډېر ساجینه ناشنا ونه خبره دې ونه کړه سیبه جی بالکل ومې کړه خو بس څه وکړو شاخوا خو دا نه اوس ویکټیریل اسوسییشن وی چې کله اومه پیشنټ ته ټریکیو اسوفیجل فیسټولا with EA یعنی اسوفیجل ایسټریزیا پراکسیمل اسوفیګس چې دا بلایند پاوچ منته کې کنده سره یو څه ابنارملټي نوري هغې ته وي ویکټیریل نو ویکټیریل کې وی فار ورټیبرل انامیلیز به د سره دې سره ورټیبرل وی فار ورټیبرل انامیلیز A فار انل انامیلیز C فار کارډیک انامیلی او TE فار ټرانس اسوفیجل فیسټولا او R فار رینل او L فار لیمب. نو چې کله پیشنټ درته د دغه سره ټرانس اسوفیجل فیسټولا سره راشي که نه نو ته به ولا دې سره رینل او ایکو کارډیوګرافي رینل الټراساوند ایکو کارډیوګرافي هم کوي چې رینل انامیلیز او یا کارډیک انامیلیز خو دې سره نه دي موجود. بله خبره کانټراست انیما به وکړي چې انل اټریزه خو ورسره چېرته نه ده او دغه به بل لیم ریډیوګراف به وکړي چې په دغه کې لمس انامیلیز خو نشتی خو که دا نور کوي که نه خو ایکو کارډیوګرافي او رینل الټراساوند به د ټرانس اسوفیجل فیسټولا پیشنټ له خامخه کوي ډیو ټو ویکټیریل اسوسییشن. په کلینیکل فیچر کې یو ایکسټرا دوی لیکلی چې ایکسیسیو اورل سیکریشن لاړې به ډېرې زیاتې وي دا هم پکې یو امپارټنټ فیچر دی او انیبیلیټي ټو پاس انجي ټیوب او ایکس رے منته کې به انټریک ټیوب کوایلډ ان پراکسیمل اسوفیګس. منیجمنٹ به څنګه کوي سرجیکل کریکشن به کوي ویکټیریل سکرینینګ به کوي لایک د رینل الټراساوند او ایکو کارډیوګرافي ورسره خامخه کوي دې نه علاوه انیما د انل اټریزا دپاره او لیم ریډیوګراف ورسره هم کولی شي که زور دیړي خو د ایکو کارډیوګرافي الټراساوند به دې پلار هم کوي. اوس اورل لیکوپلیکیا د دې پر ریسک فیکټر سي هغه د ټوبیکو الکوهل یوز دی کلینیکل فیچر دی سي پینلیس وایټ میکوزل پیچي کین ناٹ بی ویپډ اپ دا ته دغه کولی نه سکریپ کولی نه شي انکریز ریسک اف کینسر نان هوموجینس ګراس اپیرنس by large
سایز چې کله ګریټر دین 4 سنټیمیټر او ډیسپلیزیا سینان بایاپسي چې نان هوموجینس اپیرنس شو مطلب مخامخ ګراس اپیرنس نان هوموجینس دی یونیفارم وانته کې نه دی او سایز 4 سنټیمیټر نه زیات دی او ډیسپلیزیا په بایاپسي ولید شو د کینسر ریسک زیاتې منیجمنت به څنګه کوي بایاپسي به کوي اټ د ډایګنوز اند اف اپیرنس چینجز کو ډایګنوز منته کی تا لکه سایز 4 سنټیمیټر نه لارج میلاو شو یا ورته ایریګولر وانی کلر پکې میلاو شو نو ډایرکټ به بایاپسي کوي اذروایز که کلر چینج کو بایاپسي به کوي اپیرنس چینج کو سوري بل ریسک فیکٹر موډیفیکیشن به کوي لایک ټوبیکو سیزیشن به کوي کلوز مانیټرینګ به کوي پلس ماینس سرجیکل ایکسیجن کا ضرورت راتو دا شو مانیجمنت د اورل لیکوپلی کیا دا 52 کالو کا سره لیتا اورل لیجن دی with HB1C چې 8.3% مطلب انکنټرول ډایبټیز دی ورته 20 کالو سیګریټ سموکینګ هیستوري دا اوس وایټ پیج دی ان د ټانګ او خاص کر په دې لیټرل اسپیکټ اف ټانګ باندې کې چې دا کینسر د لپاره اورل لیکوپلی د لپاره ډیر زیات مشهور خبره ده نو which cannot be removed by scraping with tongue depressor ای سر نه نرکیږي نو ټول ریسک فیکٹر ته میلاو شو ټوبیکو سموکینګ از د موکا کینسر کا کاز اوس اپیګلاټایټس چې اټ از کاز بای هیموفیلس انفلوئنزا ټایپ بی اپیګلاټایټس هیموفیلینزا ټایپ بی کاز کوي بل یو گروپ دی کنه گروپ از کاز بای پیرا انفلوئنزا وایرس نو دا هیمو انفلوئنزا ټایپ بی کاز کوي اپیګلاټایټس په دې کلینیکل فیچر سي ټرایپاډ پوزیشن ته سنیپینګ پوزیشن هم وي نو ټرایپاډ پوزیشن چې درته که زه اوخیم اړمې او اوخیم درته نو دا ټرایپاډ پوزیشن دی دا په دې لاندې نو ایمیجونو کې هم ته کتې شي سټرایډر به ورسره ډیسفیجیا ډیسفونیا به او ډرولینګ به مطلب د لاړې به را روانې های فیور نو های فیور ډرولینګ ټرایپاډ پوزیشن او ډیسفیجیا دا کلاسیکل علامات دي ډیسفونیا ورسره بعض اوقات راکي ایکس ری منته کې تم ساين په یعنی انلارج اپیګلاټس د وجنه تم ساين به ملاویږي په ایکس ری ساين کم په دغه کې ګورو گروپ کې ګورو نو هغه کې به موږ سټیپل ساين ملاویږي ګومبت شانتي منیجمنت د دې موږ څنګه کو انډوټریکل انټیبیشن او انټیبایوټیک سره پریونشن څخه کو ایمونایزیشن اگینست هیموانفلوئنزا ټایپ بی 21 میاشتو جنې ده وی د ډیفیکلټی سوالوینګ دی وی اوور د لاست 4 هاور د 4 غنټو نه د ایکستریملی فسی د هوم او نسو خوري نه سکی سیدا دینه ایجیټیټډ رولینګ دی ورته سوپراسټرنل انټرکاسټل ریټریکشنز دی اډیبل سټرایډر دی نو سټرایډر رولینګ فیور 101 تبه ده او دینه دا which epiglottis is noted to be erythematous and edematous نو epiglottitis خدا 500% شو نو نیکسٹ دغه برکو سیفټراکزون اند وینکومایسین نو سیفټراکزون خدا په سیفټراکزون ماکسل چي دي د هیموفیل انفلوئنزا کې ورکو ریکالینګ پیکزورایز نو ور سره د وینکومایسین هم یاد وساته چې اپیګلاټایټس کې موږ سیفټراکزون وینکومایسین انټي بایوټیک ورکو اوس نیکسٹ د لرینجومالیشیا چې کنه بده کې چلی سوپراګلاټیک سټرکچر چې کنه غ پلافي او کولیپس ډیورینګ انسپایریشن کازینګ کرونیک سټرایډر ان انفنټ نو دا په انټي کې برته ډېر خپل پریپلیټر کې ملاوي شي په دې کې اصل کې مسله کوي چې لرینجل کارټلیج چې د ام میچوري سي دا نو چې کله انسپایریشن کې نو پای کې دا کولیپس شي ایکسپایریشن کې اس مسله نه سي دا او انسپایریشن کې د نیگیټیو پریشر د وجنه دا کولیپس شي ځکه چې په انسپایریشن کې پورا چیست میډیا سټینم کې نیگیټیو پریشر په ایکسپایریشن کې پازیټیو پریشر نو انسپایریشن کې د امیچور کارټلیج چې دا پریشر وذ سټینډ نه کې او کولیپس شي دغه دی چې کولیپس شي نو ایروي باندې روشي او ایروي د نیرو دی وجنه سټرایډر پکې تراشي نو اوس ایټیالوجي د دې سری لرینجل هایپوټونیا ده مطلب امیچور کارټلیج ریډکټ ان سوپراګلاټیک سافټ ټیشو redundant او انفلیمیشن ریفلکس د وجنه هم دا کیږي سیده بعض وخت ریفلکس دی وجنه اومه دا کارټلیج چې دا اکثر خو په ماشومانو کې پیدایشي امیچور کارټلیج راشي خو دی کې لیکل کنه چې یو وخت کې چې بعض اوقات د ریفلکس دی وجنه هم دا کېدی شي نو یو دا ور سره یو کاز وساته یاد نو کلینیکل پریزنټیشن به سي ایج اف انسټ چې کنه په دې کې سټرایډر یوزلی 4 to 8 months کې نیونیټل پیریډ کې 4 نه 8 میاشتو کې د سټرایډر میکسیممي نو دا کلاسیکل پریزنټیشن وي درته بل د دې کې سټرایډر چې د پسوپاین پوزیشن کې ورسن کیږي او کله چې ماشوم فیډینګ کوي او یا ورته اپر ریسپیریټری انفیکشن وشي نو دا ورسن کیږي نو فیډینګ اپر ریسپیریټری انفیکشن چې دا ورسره یاد ساتي دا سټرایډر ورسن کوي په لرینجومالیشیا کې او امپرووینګ فیکٹر سے دغه پرون پوزیشن دی د سره امپروو کی کنفرمیشن موږ څه کو ویژوالایزیشن اف لارینکس ټیپیکلی بای فلیکسیبل فایبروپټیک لارینجوسکوپی نو فلیکسیبل فایبروپټیک لارینجوسکوپی منته کې موږ د ډایګنوزس کو فایندینګ په کې موږ څه ملوي اومیگا شیپ اپیګلاټس ویری امپورټنٹ او ویری بزنګ پوینټ اومیگا شیپ اپیګلاټس په لارینجومالیشیا کې موږ ملاويږي او کولیپس اف سوپراګلاټیک سټرکچر ډیورینګ انسپایریشن ټریټمنټ څه دی وی چې پته نه لګي چې ولې خو چې ګډ ټریټمنټ انسان شروع کړي د ګډ والا ټریټمنټ نو هغه سره دا په خپل امپروو شي چې د ګډ ټریټمنټ کانټاسټ سره
یا پروټون پمپ انهبیټر سره، نو د دې سیمټم چې کنه اکثر څو کسانو کې په خپل ریزالو شي، او میجارټي کسان چې د موست انفنټ کې 18 میاشتو کې د سټرډر په خپل ختم شي، سیلف ریزالوینګ کنډیشن دی. خو بعض اوقات چې ماشوم ته فیډینګ ډیفیکلټي ټیکیپنیا ساینوسس وي سي د یا غټیږي نه، نو هغه د سرجری په کار ده. نو عام طور باندې موږ سرجری نه کوو، 18 میاشتې په خپل ختمیږي، سي د ګډ ټریټمنټ سره بعض کسانو کې انسان ټیک ټاک شي، بعض کیس کې بعض اوقات سرجیکل انټرونشن راځي چې کله دا ټیکیپنیا ساینوسس ډیفیکلټي بریثینګ او فیلر ټو ترای وکړي. 4 میاشتو ماشوم دی وید د نایزي بریثینګ دی، ویده چې پیدا شو په دویم هفته باندې کې پیرنټس نو ټس کړی چې د اواز کې دغه د هارش ساوند دی په سا سره، خو اوس د څلورمه میاشت شروع شو اواز تیز شو، نو ما ویلي څلور نه اته میاشتو کې دا انسپایریټري سټرډر ډېر زیات تیز شي. ویده سمال سپیټ اپ کې افټر ایچ بعض اوقات فیډینګ نه بعض سمال سپیټ اپ کې، خو ادروایز ان ریمارکیبلی په تیا اخیستو کې ورته هېڅ مسله نشته نه بلو کېږي. No, the patient has inspiratory stridor when he is in supine that improve when he is in prone. نو سو هندل نور په کار دی دا کنفرم شو چې د لرنجوملیشیا ده. نو په دې کې موږ څه کوو، فلیکسیبل فایبرو اپټیک لرنجیوسکوپي اف اف ال 35 کالو ښځه ده، ته پرسیسټنټ راینوریا ده، وی بالکل کلیر واټري ډسچارج چې دی کلیر لیکلی، واټري دلته نه دی لیکلی، خو چې کلیر دی نو واټري شو، صحیح ده، بیکاز واټر ار کلیر. نو کلیر ډرینیج دی فرام د رایټ سایډ اف نوز دیٹ انکریز وین she his a bowel movement are bend over to pick something off the floor. وی چې کله غول کوي او یا دا نه پرش نشي شي را د مخکې طرف ته بند شي، نو دا ډسچارج انکریز کیږي. صحیح ده، په ایگزامینیشن مته کې پوزه چې دا بالکل نارمل ده. نو هیستوري کې ایشه امپورټنټ دی، هغه د ریسنت هډ ټراما، نو دا چې د سی اس اف راینوریا ده، سی اس اف راینوریا بالکل کلیر واټري ډسچارج دی. صحیح ده، او چې کله پیشنټ بند کیږي مخکې طرف ته دې ته ټی پاټ ساين وي، دا په دې کې دې سره سی اس اف راینوریا زیاتیږي. او بله خبره چې کوم کنډیشن انټرا سی اس اف پریشر زیاتی، صحیح ده، انټرا سیربرل پریشر زیاتی، نو هغې سره به دا زیاتیږي، لایک سټریننګ، کفنګ، سنیزنګ. نو دی کنډیشن کې به دا ډسچارج زیاتیږي چې کوم سی اس اف پریشر زیاتی. او موست کامن کاز د دې هیر ټراما. نیکسٹ دی ریکرنٹ ریسپایریټري پیپیلومیټوسس. دا داسې کنډیشن دی چې په دې کې ریکرنٹ پیپیلوما جوړیږي په ریسپایریټري ټریک کې، مطلب د دغه نه واله پوزې نه واله تر ماوت خولې نه، د خولې او پوزې نه واله تر لنګه پورې انې ځای کې بار بار به پیپیلوما جوړیږي. کاز څه دی؟ ایچ پی وي. پیپیلوما به څه بل کاز چې خو ایچ پی وي سب ټایپ 6 اینڈ 11 په انفنټ کې ورټیکل ټرانسمیشن، مطلب د پریګننټ مادر نه بچي ته لاړ شي، دا ایچ پی وي کامن کاز دی. په اډلټ کې سي چې دغه دا ایچ پی وي دی ورته د مور نه راغلی او هغه ری اکټیویټ شي، یا سیکشوال کانټیکټ منته کې دا ایچ پی وي ایکوایر کی، نو دا په اډلټ کې کاز شو. کلینیکل فیچر به سي هارسنس، خاص کر پیپیلوما چې په وکل کارډ منته کې راوخیږي، نو هارسنس مونږ چې کله د دغه وکړو کنه ایمیجینګ وکړو، نو ته به کلیرلی وکل کارډ منته کې دغه ښکاري، پیپیلوما ښکاري. نور سیمټم یې څه کېدای شي؟ وایس چینج کېدای شي وکل کارډ د وجې نه، بریتینګ ډیفیکلټي کېدای شي ځکه چې ایروي ابسټرکشن ایروي نری کوي، او ایروي ابسټرکشن او وایس چینج صرف بریتینګ ډیفیکلټ خو ایروي ابسټرکشن کې رااله، نو وایس چینجز ایروي ابسټرکشن ار د مین کازز. صحیح ده، ورسره به هیستوري راکړي چې ان پروټیکټډ سیکشوال انټرکورس دی، اوس ورته ایروي ابسټرکشن دی او وایس چینجز دی، یا نوی ماشوم پیدا شوی دی موري ان پروټیکټډ سیکشوال انټرکورس یې کړي، او اوس درته وایي چې چینج دی بدقسمته ده او ایر ابسټرکشن دی. ډایګنوز دی لرینګوسکوپي او biopsy به موږ کوو to confirm the diagnosis of papillomastosis. Surgical debridement is required. میډیکل تراپي کې موږ څه کولی شو؟ انټرفیران سیډوفویر ورکولی شو، صحیح ده، خو میډیکل تراپي چې دا دي کې انف نه ده، فایده یې زیاته نه. نو سرجیکل تراپي هم کوو، هغه هم یوه پیره نه بار بار ولا سرجري کوو، صحیح ده، ځکه چې دا ریاکرنس ریټ ډېر زیات دی. په دې میچ کې وګوره نارمل وکل کارډ ته وګوره او ریکرنټ ریسپایریټري پیپیلومیټوسس ته وګوره، پیپیلوما ورته ډېر ښکلي میلاو شي کلیر. د سنیر راکړه 40 کالو کس ته وي، دته 4 میاشتو نه هارسنس دی، 4 یوې میاشتې نه چې هارسنس زیات شو لرینګوسکوپي به کوي، دته 4 میاشتو نه دی. او لرینګوسکوپي چې وکړو نو په یې منځ کې irregular exopitic growth میلاو شو، cluster on the surface of vocal cord, pathology show no malignant feature. نو دا recurrent papillomastosis دی، viral infection. نو greater than 1 month دپاره چې کله هارسنس کانسټنټ وي نو بیا به لرینګوسکوپي کوي. نو په دې کې د دې پیشنټ کې موستلی مطلب څه د وجې نه دا کېدای شي ری اکټیویشن د وجې نه، دلته مور نه راغلی او اوس د کې ری اکټیویټ شوی دی، صحیح ده. نو بعض اوقات به د سیکشوال انپروټیکټډ سیکشوال انټرکورس هسټري ورسره هم راکړي او بیا به هارسنس او ایروي ابسټرکشن د وجې نه لکه ډیفیکلټي بریتینګ وغیرې، نو هغه سي سنیریو دله هم راکولی شي. In other 3 year or
درېو کالو جنۍ راغله که نه به دې ته هارسنس دی 2 میاشتو نه د هارسنس ورسن شوی دی نو مطلب د 1 میاشتې نه زیات هارسنس ورته پرسسټنټ دی نور ارس وي نارملی فلیکسیبل لرنګوسکوپي چې وکړه نو سیورل فینګر شیپ لیجن میلاو شو ان بوت وکل کارډ نو دا پیپلومیټوسیس دی په دې کې ویش اف د فالوینګ از موست لایکلی د کاز اف کرنٹ کنډیشن هغه د میټرنلی ټرانسمیټډ وایرل انفیکشن یعنی ایچ پی وي ورته ټرانسمیټ شوی پلیسنټلی یا ورټیکلی ورته ویلی شي نو بعض اوقات بل دومره سیمپل سنیر راکړي چې صرف هارسنس او په وکل کوډ منته کې لیژن بس 3 کالو ماشوم دی ته سور تراټ دی ریفیوز ټو ایټ ایکسویک ته به د هارسنس دی رینوریا د مایلډ سټرایډر دی ورته نو دغه دې پر کنفرم شوی چې اپیګلاټایټس دی د ایکس ری ولا وګوره لیټرل نیک ایکس ری دا نو به دې کې وګوره ایروي چې د کنه د نارملی په کار و چې دا داسې راغلی وي سیده صحیح ده نو دې کیس کې کاغشي د خو شارپ ټرن یې اغستې دی دا ټرن یې څه اغستې دی د اپیګلاټس فیلینګ د وجې نه دې کې صحیح اپریشیټ کېږي نه خو د ایروي د ډیویشن د ته پته لګي چې اپیګلاټس چې دی هغه انلارج شوی دی نو دا اپیګلاټایټس دی تم ساين دا وګوره انلارج اپیګلاټس نارمل وګوره ټریکیا څومره نیغه ده صحیح ده سیده تلله بره او په دې کې وګوره ټریکیا چې ده هغه ډیویټ شي ده او دې کې وي اپیګلاټس چې دی هغه انلارج شوی دی نو داسې ایروي وګوره بالکل بنده کړل اپیګلاټس صحیح ده نو ځکه دا ټرن یې اخیستی دی او اوس درته سټیپل ساین وښیم کوم چې موږ ته په ګروپ کې میلاویږي نو هغه داسې نو دس از اپیګلاټایټس اوس په دې سینیریو کې اپشن ته وګوره ریټروفیرنجل ایپسس ډېرو کسانو ټیک کړلی سمثینګ خو به سټیل په دې کې نو ریټروفیرنجل ایپسس چې دی بالکل سیم پریزنټیشن دی فیور دی ډسفیجیا دی رولینګ دی سټرایډر دی نیکس سټیفن نیک دی او ینګ چلډرن دی خو په دې کې سویلینګ اف پوسټیر پیرنجل وال وي او بله خبره وایډنینګ اف ریټروفیرنجل سپیس نو پوسټیر پیرنجل وال سویلینګ پکې تکتی شي او ریټروفیرنجل سپیس به اوټ شي اوس اپیګلاټایټس چې دی کنه د دې سنیریو خو ما ډېر زیات د ښکل دي کنه اسانه منتې حل کوم خو هغه د ماشومانو هغې بعض اوقات ته اډل کس راکړي هغه ته به ایچ آی وي هسټري کنه نو ایچ آی وي نه بعد اپیګلاټایټس موست کامن کاز چې دی هغه کانډیډا دی نو کانډیډا چې دی هغه هم اپیګلاټایټس کاز کولی شي پریزنټیشن به بالکل سیمي سور تراټ ډرولینګ هارسنس اکیوټ هایپوکزیمیک ریسپایریټري فیلر ټرایپاډ پوزیشن وغیره منیجمنټ چې دی به څنګه کې پریارټي څه ده چې ایروي پیټنټ کا نو هغې دپاره بګ وال ماسک وینټیلیشن بی وي ایم چې دی دا موږ ولګو 100% اکسیجن پیشنټ له ورکو په بی وي ایم ماسک منته کې نو د هغه اکسیجن سچوریشن چې دی هغه 88% شي صحیح د 88% یا دې نه زیات موږ مانیټر کوو چې کله زیات شو نو بی وي ایم چې دی هغه ډسکنټینیو کولی شو بی وي ایم به لګئ چې اکسیجن سچوریشن والا د 88% نه زیات وساتي بیا دې نه بعد به انډوټریکل انټوبیشن کوي که هغه دغه شو ناکام شو نو بیا به سرجیکل کریکو تایروټومي کوي نو کریکو تایروټومي کې موږ چلو کو چې دا سوالن اپیګلاټس چې دا بایپاس کو او د دې نه لاندې موږ ایروي کې سوري وکړو او انسان ایروي چې دا پیټنټ کو انټي مایکروبیل تراپي کې موږ انټي فنګل فلوکوینازول ورکولی شو براډ سپیکټرم انټي بایوټیک لایک وینکومایسین سیفټرایکزون فار هیموفیلس انفلوئنزا ټایپ بی وچ از موست کامن کاز خو ریئرلی ایچ آی وي پیشنټ کې که تعالی پیشنټ ایچ آی وي هسټري راکړی نو بیا کانډیډا از د کاز نو دا 28 کالو کس ته ریسپایریټري ډسټرس دی سور تراټ ورته اوس وچ هیز پروګریسنلی ورسن ایچ آی وي ورته په 23 کالو مطلب 15 کاله مخکې ایچ آی وي ډایګنوز شوی انټي ریټرووایرل تراپي چې دغه انکنسسټنټ ده 101 ته به دا اوس لینینګ فارورډ وذ هیز نیک ایکسټینډډ ان ټرایپاډ پوزیشن کې دی ډرولینګ اینډ سپیکینګ ان هارسنس مطلب ډرولینګ دی ورته هارسنس اف وایس دی ورته انډوټریکل انټیبیشن چې ور وکړو کنه اول پلس اکسیمیټري دا 78% ده صحیح ده چې کله ورته بګ وال ماسک اکسیجن یعنی بی وی ایم سره 78% اکسیجن شو نو اٹ از ناٹ انف موږ 88% ټارګټ پکار دی بی وی ایم سره د اکسیجن سچوریشن نه د امپروو شي انډوټریکل انټیوبیشن هم ناکام شو نو بی وی ایم ناکام شو انډوټریکل انټیوبیشن هم ناکام شو صحیح ده نو اوس وایي چې پلس اکسیمیټري چې د هغه د 78 نوم لاندې راوغورځي دا 70 شو وید بی وی ایم نو 78 هم انسفیشنټ او 70 شو نو ښه خراب شو حالت ښه خرابېږي نو پرفارم سرجیکل کریکو تایروټومي سرجیکل کریکو تایروټومي وکړه ځکه چې انډوټریکل انټیبیشن پریارټي هغه هم ناکام شي د بی وی ایم هم ناکام شي د اول نه بی وی ایم بیا انډوټریکل انټیبیشن دواړه ناکام شي دي اوس دریم چای څه دی سرجیکل کریکو تایروټومي صحیح ده یو نوی ایروي جوړ کړه بلو د سوالن اپیګلاټس چې هغې منته کې انسان هوا والي اوس د اپیګلاټایټس یو انادر ورژن وي اپیګلاټایټس سیلولایټس اف اپیګلاټس اپیګلاټیک فلوډ اینډ سراوند اپیګلاټیک فولډ اینډ سراوندینګ ټیشو کازز په اډل کې د دې کاز سټریپټوکوکس نیمونیا هیموفیلس انفلوئنزا ماشومانو کې زیاتره هیموفیلس انفلوئنزا په اډل کې سټریپټوکوکس نیمونیا هیموفیلس انفلوئنزا دواړه کې دي شي او که ایمیون کمپرومایز وي نو پای کې کانډیډا هم کېدی شي ریسک فیکټرز دی ډایبیټیز ملیټس اوبیسټي او اپر ریسپایریټري ټریک انفیکشن نو دا یې ریسک فیکټر دي صحیح ده پریزنټیشن چې دی هغه په هر ځای کې پریزنټیشن ایگزیکټلی سیم صحیح ده
نو په ایډل کې manifestation are more subtle and include sore throat, fever and laryngeal tenderness to palpitation. په ماشومانو کې 3D د drooling, dysphagia, distress او progression چې د worsening swelling, difficulty swallowing, pooled oral secretion and respiratory compromise can develop. confirmation لپاره موږ شل کو direct visualization وکړو او lateral neck radiograph is very very important. صحیح ده. او په ریډیوګرافیک فنډینګ باندې کې موږ ته تم ساين میلاویږي یعنی سوالن اپیګلاټس د وجې نه. منیجمنټ سره ایروي اسټابلیشمنټ باول فرست پریارټي ریسپیریټري سپورټ او یعنی اکسیجن تراپي ورکوي لکه څنګه چې بي وی ایم ورکو موږ ماسک اکسیجن په مخکینی سنیریو کې او انټي بایوټیک تراپي چې ده هغه به پکې تورکې سټرایکزون وینکومایسین او که فنجین فلوکینازول. د 40 کالو کس د ترنی نوز کف او سور تراټ ورته اوس ډیفیکلټي سوالینګ د ډیسفیجیا اوس بل ډایبټیز ملیټس ریس فیکټر ورته ملاو شو نو فیور ډیسفیجیا او پولینګ اف اورل سیکریشن دا په اډل کې ورته معلومیږي په ماشومانو کې ورته ملاویږي دوړو کې ملاویږي سیدن نو بل دته سه سټرایډر دی خو د تکریکل زرونکای وغیرہ نشتی نو لیټرل نیک ریډیوګرافو کا د اپیګلاټایټس دی نو فیور ډیسفیجیا او ډرولینګ دا یا ساتنو ډي ډي او درې مډي چې د ډیسټرس یعنی ریسپیریټری ډیسټرس په دي غټو ته دومره خاص نه کنه سبټل سیمټم په ماشومانو کې سیمټم ډیر دغه کنه سویری په غټو کې لیک سبټل د ډیسټرس ور سره نه خو سټل دوه ډیګانی چې د ډرولینګ او ډیسفیجا ورته او فیور 5 کالو ماشوم د سډن انسر ډیفیکلټي بریثینګ دی ورته ډیفیکلټي بریثینګ سره وي د په ټرایپاډ پوزیشن کې د فیور دی ورته ډرولینګ دی ورته نو 3 ډیز مکمل شو سټرایډر ورته د فیور ورته د اپیګلاټایټس د لرینګومالیشیا بل سنیریو ګوره 3 months old دغه د نو ټیپیکل 4 to 8 months ایج د لوم راکو نایسی بریثینګ دی ورته او وچ هر مادر چې کله وي په ملا منته کې سملی سیده کنه نو بریثینګ مسله ورته زیاته ده وی وسی مور لګي مایده منتی سملی مطلب الټی سملی نو ایدو جنا لګ پارامي وینیزل کیوټي پیټن دی اډینایډم سمال مطلب د بریثینګ د نوري مسلې ورته نشتی سیده کوانه یو دغه اډینایډ هایپرټرافي ورته نشتی اوس ورته intermittent collapse دی of retinoid cartilage into the airway which worsen during crying نو دا collapse of cartilage چې دی د شوکړه چې د لرینجومالیشیا ده مطلب immature cartilage دی ورته which can't withstand the pressure of inspiration وی د باندې څه موجود هغه inspiratory stridor نو inspiration کې به دا دغه چې د collapse کی cartilages within any increase in breathing effort like feeding چې د کنه پدې کومه سا زور لګتی شي د انسان کراینګ کې په جړه کې ساتي شي نو په دې کیس کې به د انسپایریټری سټرایډر ورس کیږي نو دا فیډینګ کراینګ وغیرہ چې د په دې سره به وي دا اواز چې د انسپایریټری سټرایډر دا ورس کیږي د ماشوم نو دا کلاسیکل پریزنټیشن د لرینجومالیشیا نو یا څه 4 to 8 months کې به دا زیاتیږي 18 months کې د پخپل خشي اکثر نو 18 months تک بعد به تر ډیر کم ماشومان راکړي ان ادر 4 months ماشوم راغی ویل ته نایس بریثینګ دی مور یو میاش مخ کې سکویکی نایس اورید ډیورینګ انسپایریشن بریثینګ خو اوس ودا ډیر زیات انکریز شي دی چې کله فزیکل ایگزامینیشن شروع کو سپاین پوزیشن کې پری واسونو سټرایډر واوري دی شو چې کله کویکلی پرون پوزیشن ته کو سټرایډر ختم شو نو دای شه د لرینجومالیشیا نو درې کوېشن په یوړ کې دوه د فورث منث پریزنټیشن یو 3 month اوس تایراید کینسر سنیروګان شروع کو نو د قبلنه هډر سمپل خبره کړل پیشنټ ته پیپلری تایراید کینسر او اې پر ټوټل تایرايډکټمی کړل تایراید گلینډ ریموو کړل خو له بچالو کو نو ټوټل تایروګلابولین مالیکول چې دغه ایلیویټډ دی نو تایروګلابولین مالیکول مو سره یو مارکر دی تایراید کینسر د لپاره نو چې کله ټوټل تایرايډکټمی مینه بعد سوال نه پیدا کېده چې تایروګلابولین به ایلیویټډ شي او سټ ایلیویټډ شو مطلب دا چې د پیپلری تایراید کارسینوما بیا راغله نو اټ شو ریکرنس اف تایراید میلیګننسي تایراید کینسر ترازونه په دې کې میډولری تایراید کینسر چې دی د پیرا فالیکولر سیل نه رایز کیږي 25% کیس کې د منټو سینډروم سره اسوسییټډ دی presentation ویسي asymptomatic thyroid nodule diarrhea flushing by ورته بعض اوقات normal serum calcium unless there is concomitant hyperthyroidism due to MEN 2A diagnosis and treatment سره final aspiration موږ کو total thyroidectomy کو primary treatment for this is total thyroidectomy او thyroid replacement کو thyroxine منتو patient put کو after thyroidectomy metastasis د زیات تر څه cervical lymph node ته او upper digestive aerotract ته aerodigestive tract مطلب د upper respiratory tract upper digestive tract ته metastasis زیات کیلسټونین چې د موږ risk of metastasis خینو کیلسټونین مېر کول په medullary carcinoma کې very important دي بل د کیلسټونین چې کنده ته ریکرنس ریټ مخې نو د دې وجنه چې کله ټوټل تایرویډکټمی دی ولوکړه کنه دینه سیرم کیلسټونین مېر کا
که دا ته الیویټ میلاو شو نو مطلب دا دی چې دته اگین میډولري کارسینوما اف تایراید شي د ریزیډوال ټیشو پاتې شو په سرجري کې او هغې اگین کارسینوما کاز کړله د 57 کالو کس یو ته سلیټري نوډیول لی او فاینل اسپیریشن چې ولو نو بایاپسي ریویلډ نیوپلازم ارایزنګ فرام پیرا فالیکولر سیل میډولر کارسینوما ارایز فرام پیرا فالیکولر سیل سرجري ولا اوس وکړه نو پیریاډیک سرویلنس with which of the following is most appropriate in this patient هغه د سیرم کلسیټونین ریاکرنس لپاره پیریاډیک سرویلنس لپاره موږ سیرم کلسیټونین معیار کوو چې کینسر خو واپس چېرته نه دی راغلی اوس ویری امپورټنټ کنسپټ هغه د ایویلویشن اف تایراید نډول پیشنټ وایي تایراید نډول راشي ټول ناول بل سیرم ټي اس ایچ وکړي نو که ټي اس ایچ لو راغی مطلب د هایپر تایرایډیزم دی ټي 3 ټي 4 زیات دی هغې ټي اس ایچ سپریس کړلی نو لو ټي اس ایچ هایپر تایرایډیزم هائی ټي اس ایچ شو کوي هایپو تایرایډیزم او چې کله نارمل ټي اس ایچ راغی نو دا شو کوي چې نه هایپر تایرایډیزم دی نه هایپو تایرایډیزم دی نوډول چې دی نه دی هایپر تایرایډ نوډول دی مطلب اډینوم وغیره هم نه ده او نه هایپو تایرایډ لکه هاشیموټو تایرایډایټس وغیره دا هم نه دي نو بیا به ته لاړ شي الټراساوند والا ته پرفارم کوي اف ټي اس ایچ از نارمل اول موږ ټي اس ایچ وکړو چې هغه نارمل راغی نو الټراساوند به وکړي نو که تایراید الټراساوند کې تا ته مایکرو کیلسیفیکیشن میلاو شو صحیح ده مطلب کیلسیفیکیشن په نډولز کې ایرریګولر مارجن یو او انټرنل واسکولیریټي مطلب واسکولرایزیشن ورته شو نو میلیګننسي ریسک زیات دی نو تایراید الټراساوند منته کې 3 خطرناک فایندینګ موږ ته میلاویدی شي په ملیګننت نډول کې هغه د کیلسیفیکیشن ایرریګولر مارجن ان انټرنل واسکولیریټي نو بیا بل موږ سره څه دی فاین نیډل اسپیریشن چې اوس تایراید الټراساوند موږ سره ابنارمل راغی کینسر طرف ته اشاره وشوه دا 3 فیچر موږ ته میلاو شو نو بیا موږ شل کو فاین نیډل اسپیریشن بکو فاین نیډل اسپیریشن از پرفارم کله چې نډول سایز ګریټر دین 1 سنټي میټر او های ریسونوګرافیک فیچرز دي کوم چې الریډي ما بره وي نو بیا مونږ کوو فاین نیډل اسپیریشن اینډ وی دا په پریګننسي کوم سیف دی داسې مثلا پریګننټ ښځه راکړي ته چې نه دا پکې نه کوو نو اوس د پریګننسي کنسیډریشن درته په پریګننسي کې به څه شی نه ریډیو اکټیو آیوډین چې دی اپټیک دا موږ کوو تایراید نوډولز لپاره کنه چې کوډ لی او که هارټ دی دا به چېرته هم پریګننسي کې نه کوي ځکه چې دا په ماشوم کې د کنجنټل هایپوتایرایډیزم او انټلیکچوال ډیسیبلیټي او میلیګننسي د دې ریسک زیاتې نو ریډیو آیوډین is never given to a pregnant woman او فاین نیډل اسپیریشن ډډه د خلاص وکړه دا 27 کالو پریګننټ 27 کالو ښځه د 8 ویکس اف پریګننسي کې تایراید نوډول لپاره راله ټي اس ایچ نارمل لی په الټراساوند منته کې ایرریګولر مارجن میلاو شو مایکرو کیلسیفیکیشن میلاو شو انټرنل واسکولیریټي میلاو شو مطلب سسپیشیس خطرناک فایندینګ میلاو شو په الټراساوند منته کې نو نیکسټ بس کوي فاین نیډل اسپیریشن اوس اوروفیرنجل کارسینوما ډسکس کوو نو کلینیکل پریزنټیشن به سي السریشن اف ټانسل السریټډ لیجن په اینې ځای کې میلاو شي کنه نو اولنې ټاپ ډیفرنشل چې دی هغه ساتي کینسر نو السریټډ ټانسلر لیجن به تاسو میلاوي سیمټم به سي سور تراټ اوډاینوفیجیا ریفرډ اوټلجیا صحیح ده مطلب چیوینګ سره تیرولو سره به درد دي او غوږ منتې به دړي آی تھنک جیکوبسن نرف از کلفریټ فار دیس او آیسولیټډ نیک ماس نو سور تراټ اوډاینوفیجیا اوټلجیا او آیسولیټډ نیک ماس لیجن کریکټریسټک بسی السریټډ اینڈ کین بی فرایبل مطلب بلیډ ټو لایټ ټچ ډایګنوزس موږ څه کو بایاپسي کنفرم د ډایګنوزس اف اوروفیرنجل سکواموس سیل کارسینوما ایچ پی وی سټیټس په لوګورو ایچ پی وی از ویری امپورټنٹ ریسک فیکټر فار سکواموس سیل کارسینوما او نیک امیجنګ به وکړو از نیسیسری ټو کریکټرایز د لیجن صحیح ده او میټاسټیسس خو نه دی شي هغه درته وښیي د 66 کالو کس راغلی د سور تراټ ور د لاس 3 منت دومره کرونیک سور تراټ خو نشي کېدی بیا او دا خو ورسن کېږي وروسته ورځه خرابېږي په سوالینګ کې ورته مسله ده چې السر چې دی هغه په رایټ ټانسل منتې موجود دی دیټ بلیډ ایزیلی 50 کالې سیګریټ څکلي ان لارج فم ټانسل لی with 1 سنټیمیټر السریشن سراونډینګ د فایبرینس ډیبریز نو موږ ته په بایاپسي څه میلاویږي سکواموس سیل کارسینوما دا د اوروفیرنګ سکواموس سیل کارسینوما څه نیرو ته راکولی شي پکې تېنه به سموکینګ هسټري السریشن به یې پکې ته او سور تراټ به په میاشتو منته کې ښه به ورسن کېږي غوږ منتې ورسره درد کېدی شي او سوالوینګ کې تکلیف کېدی شي اوس لیرنجل کارسینوما دپاره هسټري به سي لیرنګس کې موست کامن شی څه دی هغه هارسنس اف وایس دی سي هارسنس اف وایس به ورته ډېر ټایم دپاره میاشتو نه به ورته هارسنس اف وایس کانسټنټ منځ کې به ښه کېږي ما کېږي نه بله خبره ایروي ابسټرکشن پکې ته کېدی شي سیګریټ سموکینګ هسټري او ماس ان د لیرنګس دا څلور هینټس به په لیرنجل کارسینوما کې دا وګوره 62 کالو کس دی هارسنس اف وایس دی ورته د 4 میاشتو نه او کانسټنټ هارسنس دی 40 کالې سیګریټ څکلي اوس ورته فنګیټینګ ایرریګولر ماس دی په لیفټ ورکل کارډ منته کې دیټ اپیر وایټ ان سم ایریا ریډ ان ادر ایریا او بلډ کرسټینګ دی پکې ته نو دا سمپلی سکواموس سیل کارسینوما اف لیرنګس ده نو سموکینګ هارسنس ایروي ابسټرکشن او ماس ان د لیرنګس خو دا خبره ته زه بار کوم چې کله د یو میاشتې نه زیات ټیم دپاره
دغه یي که نه هارشنس اف وایس نو ته به لرینګوسکوپي کوي. اډلټ کې چې کله مطلب هارشنس راشي یو میاشت نه زیات وي که نه نو ګریټر دین 90% کې دا سکوامس سیل کارسینوم وي. کله دلته راکړي چې اډلټ لیرینګس دی او پای کې څه لیجن وموندې شو په لرینګوسکوپي باندې کې نو وایي د 90% نه زیات چانس دا دی چې دا کینسر دی. اډلټ لیرینګس چې په دې کې د عام دغه نه پیپیلوما دا په ماشومانو کې که نه اډلټ کې دا شیزونه نه. اوس ریټروپرینجل اپسس دا از رانګ انسر په یو آپشن کې موجود دی. پای کې ما لږ ایکسپلینیشن یې کړی وم. صحیح ده. نو دا ایشه دی په دې کې ریټروفرینجل نوم نه پته لګي کنده فیرنګس نه شاته به اپسس جوړ شي. دا زیات تر څه د وجې نه جوړېږي پینټریټینګ ټراما لایک اډوکې ونښلي. صحیح ده. او بیا علاج ونه کړي نو هغې شاته اپسس جوړولی شي. نو ټراما د وجې نه خاص کر فارن باډي تیر کړی اډوکې وغیره پکې ته مشهور دي. سمټم بس یې نیک پین اوډاینوفیجیا به ورته یعنی پینفول سوالینګ فیور به ورته او نیک سټپنس به ورته. اناټمي اف وچې کمپلیکیشن د څه کېدای شي وي دا ریټروفرینجل سپیس چې دی که نه ریټروپرینجل اپسس چې دی دا شاته ډینجرس سپیس دی. دې نه شاته ایلر فیشیا د ایلار فیشیا نه شاته ډینجرس سپیس دی. هغې ته دا تلی شو چې کله ډینجرس سپیس ته لاړو نو بیا دا پوسټیر میډیانیټس کاز کولی شو. اکیوټ نیکروټایزنګ میډیانیټس از د کمپلیکیشن اف ریټروفرینجل اپسس ډیو ټو اټ سپریډ ټو د ډینجرس ایریا نه دا سرې ته لاړ شي میډیاسټینم ته لاړ شي نیکروټایزنګ میډیانیټس کاز کی. او چې کله سپیریور میډیاسټینم سپیریور پورشن ته لاړ نو هلته کې دا جګولر بلب ترمبوسس کاز کی انټرنل جګولر وین ترمبوسس او د هغې د وجې نه 19 11 12 نرف ډیفیسټ راشي. نو پیشنټ به ریټروفرینجل هیماټوما به ورته ریټروفرینجل اپسس هغې نه بعد ورته 19 11 12 انجري دغه شي ډیفیسټس به شي. نو دا انټرنل جګولر وین ترمبوسس دی. نو داسې شکل دی که نه دې کې ته وګوره دا فرینجل میکوزا ده چې د فرینګس هغه 4 لیر چې دي که نه نو فرینجل میکوزا ده بیا بکو فرینجل پیشیا ده او هغې نه شاته ریټروفرینجل سپیس دی بیا ایلار فیشیا ده بیا ډینجرس سپیس دی. د ایلار فیشیا نه شاته ډینجرس سپیس دی. نو انفیکشن دې ځای نه کې اپسس دی دغه ته ډینجرس سپیس ته راغی نو ډینجرس سپیس نه دا ایچل کېدای شي میډیاسټریم ته تللی شي اکیوټ نیکروټایزنګ میډیانیټس کاز کولی شي او که سپیریور لاړو نو انټرنل جګولر وین ترمبوسس کاز کولی شي. پای کې به 19 11 12 نر ډیفیسټ شي. بل درته یو بل کنسپټ هم لوډویګ انجاینا. لوډویګ انجاینا څه ته وایي چې کله ټانک شاته لاړ شي او ایار وی ابسټرکټ کړي مطلب د پوزې د ژبې پړسېدو د وجې نه شاته ایار وی ابسټرکټ شي. دا څه د وجې نه کېږي سیلولیټس اف سب لینګول سب منډیبولر سپیس د وجې نه ټانک شاته لاړ شي ایار وی ابسټرکټ کړي دې ته وایي لوډویګ انجاینا. دا وګوره 36 کالو ښځه ده وي د ورسنګ فیور سور تراټې وي چې 4 ورځې مخکې د فش بون تیر کړی و هغې د وجې نه په مرۍ کې تکلیف ورته خو هغه یو څو ورځو کې پخپله ښه شو یو 2 ورځو کې پخپله ښه شو او دغه دی خو داسې ډاکټر ماکټر ته لاړ نه اوس 2 ورځې وشوي چې دې ته بیا سور تراټ شروع شي د ډیفیکلټي سوالوینګ د 102 ته به دا ډرولینګ اف سلې به هغه بالکل اپیګلاټیرس خونیشن سنې روي راکړي خو ډیفرینشیټینګ فیچر به سي چې یو پکې ته ټرامي ابل فرینجل وال از ریډ اینډ بلجینګ او دویم هند بدای چې تکنس ان د پری ورټیبرل سافټ ټیشو وذ ایر فلوید لیول. نو دا دوه پکې ته هال مارکس دی ایمیجینګ باندې کې فرینجل وال بلجینګ او تکنس اف پری ورټیبرل سافټ ټیشو وذ ایر فلوید لیول. نو کمپلیکیشن څه دی او اکیوټ نیکروټایزنګ میډیانیټس. نیکسټ پیریټانسلر اپسس پی ټي ای. نو پیریټانسلر اپسس چې کنه بده کې چې شي اپسس بده ټانسلز او د فرینجل وال په منځ کې جوړ شي مطلب د ټانسل په بیټ کې به دغه جوړ شي اپسس جوړ شي. نو پیتوجینیسس دی اول به ټانسلیټس وشي یا فرینجایټس پیشنټ ته وشي او هغه ورو پروګریس شي پیریټانسلر اپسس ته مطلب د ټانسل او د فرینجل وال په منځ کې به اپسس جوړ شي. نو کلینیکل پریزنټیشن به سي ډیسفیجیا فیور یونیلیټرل ورسنینګ اف تراټ پین. صحیح ده. یونیلیټرل مطلب یو سایډ ته به مری په یو سایډ باندې به دړي په کوم سایډ باندې چې لیجن دی او هغې د جن ډېر زیات درد به پي مفلډ وایس به ټریسمس به ورته جا به نشي اوپن کولی. یونیلیټرل سویلینګ اف سافټ پیلټ به او یوویا ډیویشن به. نو یوویا چې دا هغه به ډیویټي سافټ پیلټ سویلینګ به ټریسمس به ډیسفیجیا به. نو دا یا ساده ټریسمس ډیسفیجیا سافټ پیلټ سویلینګ او یوویلا ډیویشن. Classic findings see a visible bulge above the tonsils. Tonsil la pasa visible bulge, decrease wise resonance, hot potato wise. نو هارت پوټیټو وایس مطلب دا دی که نه کله چې ګرم الو ته خولې ته وولې که نه بیا خبرې کوي ته به اوبره وړه داسې غونته کې اواز کوي که نه نو دې کې د اواز بالکل دغه شانته کې شي لکه ګرم الو چې خولې ته وولې بیا خبرې کوي. دا ډېر ښکلی هینډ میله شو. هارت پوټیټو وایس یوویلا فایندینګ پیلټ فایندینګ او ډیسفیجیا. نو دا پیریټانسلر اپسس سنیروي. ډایګنوز موږ څه کوو کلینیکل هسټري ایگزامینیشن په بیس باندې کوو. ایمیجینګ سټډي چې د دې لپاره ضرورت نشته. ټریټمنټ هیڅ شی دی
in abscess نو needle aspiration or incision and drainage. نو incision and drainage یا needle aspiration and drainage او antibiotic therapy for streptococcus hemolytic streptococcus A یعنی group A strep دپاره 30 کالو کس ته د پروګریسیو ورسنینګ سور تھرټ ډے فار فرست 6 ډے په مری دړو خو چې ورځونه د ډیر زیات خطرناک شي دي او مخکې دواړه سایډ ته دړ اوس یو سایډ ته درد مطلب یونیلیټرل تھرټ پین دی ورته سوالوینګ ډیفیکلټي د فیور دی ماډریټ ټریسمس دی پیلټ چې دی هغه سوالن دی یوویلا ډیویټډ ده او ټینډر سرویکل لیمفیډیناپاثي نو یوویلا فایندینګ د پیلټ فایندینګ ټریسمس یونیلیټرل تھرټ پین او ډیسفیجیا نو او دینه مخکې پیرنجایټس اوس ښه ورسن شو نو دا ټول علامات د پیریټانسلر اپسیس دي وي انټي بایوټیک تراپي نه بعد وچل کو نیډل پیریټانسلر اسپایریشن ځکه چې اپسیس دی اوس نیزل فارن باډي ډسکس کوو د دې کلینیکل پریزنټیشن ډیپند کوي چې کوم شی چې د په پوزه کې نښتې دی ان ارګینیک سبسټانسو لایک ټوی شو کیلونا نو مایلډ پین ډسکمفورټ په دومره خطرناک خبره د ارګینیک سبسټانسو لایک فود نښتیو نو دا جنو فاول سمیلینګ ځکه خوراک څخه کیږي پیورولنت بلډي ډیسچارج به یې د نو وینه بر روانه په پوزه منته کی او دغه به ورته فاول سمیلینګ به بټن بیټری ونه اپیسټکسس به لکه وینه بر روانه په پوزه منته کی صحیح ده او په لپاتنی کې ډیسچارج دی په بټن بیټری کې وینه د خان اپیسټکس مطلب وینه بر روانه او پیورولنت یا بلیک ډیسچارج د ډیسچارج هم راتلی شي وینه بر سره بر روانه ټریټمنټ څه دی positive pressure expulsion example forceful exhalation with unaffected nearest اکلوډډ ان افیکټډ نیرس چې دی کنه هغه بند کا او په بل پوزه منته کې زور وکړه او دین له میکانیکل ایکسټریکشن هم کولی شي کمپلیکیشنز دي لوکل اریټیشن انفیکشن لایک ساینوسایټس اسپایریشن شاته دغه ته لړنګ ته لاړو نیزل سیپټل پرپوریشن اگزامپل بټن بیټری چې دا کنه هغه د وجنه خاص کړه کېدی شي د 3 کالو کس ته وی نیزل ډیسچارج فار د فرست 2 ویک ډیسچارج چې دی هغه ول نه کلیر او ستیکر او مال اډرس شي بدبوی ده مطلب دا چې ان ارګینیک کاس ہوتی نو وته ټای لایک نو ارګینیک کاس شو لایک فود او بټن بیټری پکې ته پاتې شو وی دیر از پیورولنت ډیسچارج فرام رائټ ناسټرل ان د رائټ نیزل میوکوزا ټربینیټ ار اریتیمیټس اینڈ سوالن چې ډیسچارج ون خطو کنه شیشه فارن باډي وغیرہ ون خطه نو ایدو جنبه انفلیمیشن وشي نو ټربینیټ با اریتیمیټس سوالن شي نو وی چې دا رائټ سایډ منته کې ویلیدل شي د رائټ ناسټرل فارن باډي دا نو دته اوس موست لایکلی په دې کیس کې فود وای ته چې پیسټکسس پکې ته میلاو نشو بټن بیټری وځګانی خو دا تاسو هم نه دی کړی نو نیزل فارن باډي از د کریکټ انسر فاول سمیلینګ ډیسچارج او دغه انفلیمیټری کنډیشن انسایډ د نوز لایک ټربینیټ چې دغه انفلیم دي نو او ماشوم برانکیل کلیفټ سیسټ نو دا په انټی کې ډیر خپل لیکل شوی دی هغه نه وګوره نو 12 میاشتو ماشوم دی ودته 1 منت دی شری چې د فیور اپر ریسپیریټری ټریک انفیکشن او دغه دی اپر ریسپیریټری ټریک انفیکشن سیمټم دی ورته یو میاشت نسیده خو اوس دته پینفول لمپ دی ان د لیفت سایډ اف نیک لیکیج دی دغه دی ناروزی او سمال پټ دی وړي کنه سوري دی په انټیریور سټرنوکلیډو ماسټاید منته کې واینه میکو پیرولنت فلویډ روزي ان د برانکیل کلیف سیسټ په دې کې چل کی چې تھرد فور سیکنډ تھرد فورث کلیف چې کنه دا نارملی ختميږي چې په کله دا ژوندۍ پاتې شون دا برانکیل کلیفټ سیټس جوړ کی صحیح ده خاص کر په دې کې دویم ډیر زیات مشهور دی او دویم چې د دې اوپننګ سي هغه په سټرنوکلیډو ماسټاید انټیریور سرفیس منته کې د دې اوپننګ ته بالکل په فزیکلی ایگزامینیشن مخامخ کاری په مړای کې په اپر 2/3 لوور 1/3 کې صحیح ده نو دا برانکیل کلیفټ سیسټ او چې کله د کې دویم اند پیدا شي سیسټ یو اند کنه بلایند اند پاوشي یو اند پکې بل اند بلایند کدویم انډوما د کې کولا وو مطلب بر په خله کې د دې دویم سوري کولا شو نو هغه د بیا برینکل فیسټولا وی ان ټی کې وګوره 28 کالو کس د لیجن اور د ټانګ دی دینه لږ د فټیک دی ان انټنشنل ویټ لاس اور پاس 4 منث سنگریټ سکلی او په ټانګ منته کې بایلیټرل کوریګیټډ اډیرنت پلیکس دی on the lateral surface of the tongue او can't be scraped up نو ته اورال لیکوپلیک یا او د وجنه اورال کینسر دی ورته د علامات ټول لغې دي نو دا څه د وجنه کې اپسټن بار وایرس د وجنه نو اوس وی چې what is the most appropriate next step in management HIV testing وټوکا ځکه چې اپسټن بار چې دی په ایمون کمپټنټ منته کې د پلاروماټیک نشي کولی نو دا کس ایمون کمپرومایز ځکه په اپسټن بار اٹیک کړل اورال لیکوپلیک یا کاس کړل نو HIV ټیسټینګ وټوکا جی 14 کالو ماشوم دی ته سور تراټ او فیور دی شپږ ورځې مخکې دته دغه شروع شو هفته مخکې فیور سور تراټ شروع شو خو ډېر زیات ورسن شو
مطلب د پیرنجایټس او پیرنجایټس یې ورسن شوی دی. پیرنجایټس ټانسلیټس دواړه د وجې نه سور ته راټ کېږي که نه، نو هغه ورسن شوی دی. اوس ورته ډیفیکلټي سوالوینګ د ایئر ایک دی، مفلډ وایس دی، ټینډر لیمفیډیناپتي د ټریسمس دی ورته، او سویلینګ اف رایټ سافټ پیلټ دی، او یوویلا ډیویشن دی. نو مطلب دا دی چې دته ټریسمس هم دی، یوویلا فایندینګ هم دی، پیلټ فایندینګ پکې ته هم دی، ډیسفیجا ورته هم ده، او مخکې ورته سور تراټو هغه ورسن شوی دی. نو دا ټول هند سي فیرنجل اپسیس پیرافیرنجل، نو دې کې نو ایډیشنل ډایګنوسټک از نیډډ. صحیح ده، هر څه الریډي کنفرم شي دي. دا کلینیکل ډایګنوز دی په دې کې دا مفلډ ساوند چې دی کنه دا هارټ پوټیټو ساوند دی، کوم چې پیرټانسلر اپسیس کې متمل. نو په پیرټانسلر اپسیس کې کله مفلډ اواز دل راکو که هارټ پوټیټو وایس دل راکو یو شی دی. نو په دې کې ایډیشنل ډایګنوسټک ټیسټ ضرورت به الو چې کله سره ټرایپورټ ساين سټرایډر راکړو یا ډیپ نیک سپیس انفیکشن راکړو لایک چیست پین شو، نیک سټیفنس شو، نو دغه د وجې نه کېږي کنه چې کله میډیاسټرانایټس نیکروټایزینګ میډیاسټرانایټس وشي، نو دا ټول یې نه دي راکړي. نو دغه دپاره خو پیرټانسلر اپسیس دپاره دغه شته انفارمیشن مور دین انف وو. نیکسٹ دی ویسټیبولر شوانوما. ویسټیبولر شوانوما چې د کنده ایج اف پریزنټیشن میډین ایج مطلب 50s کې یوزلی پریزنټ کیږي، اکثر د یونیلیټرلی کا بایلیټرل وا، نو د نیرو فایبرومیټوسس ټایپ 2 سره اسوسییټډ دی. فیکزورایز کې ټول ارث منشن دي، کا هغه ته وزټ دیو کو نو مهرباني وکړي. کلینیکل مینیفیسټیشن سری سنسورینورل هیرینګ لاس او امبیلنس. صحیح ده، دین له پلس ماینس کې سرفیشل نمنس یا پیرالیسس کې دي شي. کرینل نر 5 او 10 7 کمپریشن د وجنر 5 7 کمپریشن هم په ویسټیبولر شوانوما کې دي شي. ډایګنوسټک سټډي سری اډیوګرام بو کې سنسورینورل هیرینګ لاس لپاره ایم آر آی وذ کنټراست بو کې اف انټرنل اډیټری کینال. صحیح ده، انټرنل اډیټری کینال کې 7 او 8 نرف دي، نو هغه کمپریشن کې دي شو پای کې لیژن ته ملاو شي. منیجمنت سره ابزرویشن سمال ټیومر مینیمل سمپټم یا اولډر آر انفرم پیشنټ چې دی د کې ابزرویشن کوي، سرجری ریډیشن وکړي ریلیټیولی ینګ کی وذ سویر سمپټم. دا 52 کالو کس راغی، نو ایج هم توله دی، وس هیرینګ دی، هیرینګ لاس دی ان د لیفت ساید، او بعض اوقات اف بیلنس دی، مطلب هیرینګ لاس دی او اف بیلنس دی. اف بیلنس مطلب دا دی چې په دغه کې سی ویسټیبولر شوانوما کې ویسټیبولر 8 نرف انوالومنت دی کنه ویسټیبولو کاکلیر، نو پای کې کاکلیل کمپوننت د وجنه هیرینګ لاس او ویسټیبولر دغه د وجنه اف بیلنس یعنی اټیکس دی وانت کې رغړی به بار بار. نو ټیونینګ فارټس ان فور هډ کو، نو आवाज پر رائټ ایئر کې میلاو شو. ایئر کنډکشن از ګریټر دین بون کنډکشن بایلیټرلی، مطلب دا د هیرینګ لاس چې دی هغه کنډکټیو هیرینګ لاس نه دی، سنسورینورل هیرینګ لاس دی. وی دیر از ډیکریز سنسیشن ټو ټچ ان د لیفت ساید اف فیس. لیفت ساید اف فیس منته کې ټچ سنسیشن چې دی هغه هم کم شي دی، نو دا څه شي دی ویسټیبولر شوانوما. هینډز پکې څه دی، اول نه 50s کې ایج، هیرینګ لاس، سنسورینورل هیرینګ لاس یونیلیټرل او اټیکزیا اف بیلنسینګ. صحیح ده، نو ویسټیبولر کاکلیر نرف انوالومنت د وجنه. بل خبره چې دغه دی ډیکریز سنسیشن ټو د ټچ ان د لیفت ساید اف فیس، نو دا دی کرینل نر 5 انوالومنت د وجنه. نو مارته ویلو چې کرینل نر 5 7 او 8 انوالومنت په دې کې دی شي. اکثر به یونیلیټرلی کا بایلیټرل او نیرو فایبرومیټوسس ټایپ 2 سره اسوسییشن. اوس ټی ام جی جاینټ ډیس آرډر. نو ټی ام جی ډیس آرډر کې ریسک فیکٹر سی جاینټ ټراما لایک انجری، بروکسیزم، سایکاټریک ایلنس. نو خاص ریسک فیکٹرز شو جاینټ ټراما، سایکاټریک ایلنس لایک انزایټي هیسټری اف ابیوز وغیرہ. نو سایکاټریک ایلنس جاینټ ټراما نه بعد به پیشنٹ پریزنټیشن سی فیشل پین به ورسن وذ جا موشن، مطلب چې ډوډۍ خوري کنه نو پین به ورسن کیږي. ایئر پین به ورته، ټینیټس به ورته، هډیک کې دي شي، یونیلیټرل شپې به د خوبه پاسي، او جا ډیسفنکشن کې دي شي. نو د جا فایندینګ او د نمخ کې ټراما او د ایلنس سایکاټریک ایلنس هیستوري موست لایکلی ټمپرومنټل جاینټ خبره کوي. کلینیک ډایګنوز سره دا کلینیکل دی، ایمیجینګ ضرورت ورته نه. ټینډرنس اف ماسټیکیشن مسل چې دی هغه به پکې ته میلاویږي، تا ټوت ویر به میلاویږي وچ از ایویډنس اف بروکزیزم سر شي دا سی شي دی. او کرپټس ار کلیکینګ وذ ټی ام جی جاینټ، نو چې لاندې جاینټ کې ډیسارډر دی نو اتوماتیکلی کرپټیزم ورته میلاویږي. مینجمنٹ سره ټریګر اوایډ کا، صحیح ده، سافټ ډایټ خورا، ډینټل سپلنټ کا اف بروکزیزم از سسپیکټډ، او انسیډز خورا. بس دا 32 کالو کس دی، ته رائټ ایئر پین دی فار د فرست منت. وی دا پین چې دی هغه چې کله دی چیوینګ کې هغې سره زیاتېږي. هسټري د جنرالایز انزایټي ډیس آرډر، نو فیشل پین او هسټري اف جنرالایز انزایټي ډیس آرډر دا قدیم کنفرم کړی د ټي ام جی ډیس آرډر دی. وی دا نور اړخ نیگیټیو دی، نو ټي ام جی ډیس آرډر از د کریکټ. نیکسٹ کنسپټ دی ایکسپینډینګ نیک هیماټوما. دا لایف تھریټنینګ کمپلیکیشن دی د تایرویډکټومي. تایرویډکټومي نه بعد په سرجیکل سایډ باندې ډېر زیات بلیډینګ وشي، مې وی ډیو ټو انډیکویټ هیموسټاسیس، بلیډینګ ډیس آرډر یا پیشنټ په انټي کوګولیشن تھراپي منته کیو، نو دې ته وی ایکسپینډینګ نیک هیماټوما. پیشنټ سمټمز سی نیک سویلینګ،
ټایټنس سټرایډري ډیسفیژیا اواز به چینج ټرایپود پوزیشن به نو دا ټرایپود پوزیشن یوازې په دغه کې نه دی ښه پیګلایټایټس کې دا به اني کنډیشن کې کېدای شي چې پای کې سیګنیفیکنټ ابسټرکشن کېږي د ایئر وی نو په سنیریو کې ګوره چې پیشنټ ته تایرویډکټمي شي او هغه په څه انټیکواګولیشن تراپي منته کې او یا سبلیډنګ ډیس آرډر به ورته او اوس ورته سابندۍ مسلې د ټول صحیح ده دا ډیسپیجیا شو وایس چینجز شو نیک سټیفنس شو نیک سویلنګ شو سټرایډر شو نو دا مسلې ورته د سابندۍ والا مسلې راغلي ټولي نو دا ایکسپینډنګ نیک هیماټوما ټریټمنټ از منیجمنٹ از امیډیټ ډیکمپریشن صحیح ده زر وینه راوباسه بیډ سایډ ایواکویشن وکړه سرجیکل ایکسپلوریشن وکړه مطلب اسانه الفاظو کې دغه ډیکمپریس کړه صحیح وینه بار ته راوباسه اسانه خبره اوس نیکسټ انټرسټینګ ټاپک دی پیری لیمفیټک فیسټولا دا ریئر خو خطرناک کمپلیکیشن دی د هیډ انجری یا بیروټراما د وجې نه لکه رپچر ټمبینک میمبرین چې وشي که نه د هغه د وجې نه پریشر د وجې نه نو د دې کمپلیکیشن دی د پیری لیمفیټک فیسټولا کلینیکل فیچر به صحیح د دې کې صحیح اصل کې لیکیج اف انډولیف فرام سیمی سرکولر کینال صحیح ده اینډ کاکلیا نو کاکلیا او سیمی سرکولر کینال نه انډولیم چې دی هغه بار ته رابهیږي نو سراونډینګ ټیشو نو چې کله انډولیم سراونډینګ ټیشو ته راځي ته د پته راشي د وجې نه ورټایګو خو پکې ته راغله ورټایګو نیسټیګمس به راشي ځکه چې انډولیم بار ته راوتي دي د نه علاوه څه کېدای شي پراګریسیو سنسري نیورل هیرینګ لاس کېدای شي نو کلینیکل فیچر به صحیح هیرینګ لاس ورټایګو دواړه څه د وجې نه انډولیم بار ته راوتو د وجې نه او ټولیو فینامنا دا ده که نه چې پیشنټ په مخ کې غوږ خوا کې کلیپینګ وکړه نو هغه ته به نیسټیګمس وشي ډېر عجیبه فینامنا ده ټول یو څه ته وایي تاړی ووهه ټیفر ټول یو ټیفر تاړی د لاس خوا کې تاړی ووهه د باندې سټیګمس وشي ټول یو فینامنا منیجمنټ څه دی مین منیجمنټ یې دا دی چې کوم کارونه د وجې نه چې انر ایئر پریشر انکریز کېږي که نه هغه کارونه مه کوه صحیح ده ځکه چې انډولیم د ټول بار ته روځي 34 کالو کس دی ویته ډیزینس دی 3 میاشتو نه نو 4 میاشتې مخکې د موټر د بایسیکل کولیجن اکسیډنټ کړی اوس ورته 3 میاشتو نه ډیزینس دی سډن سپیننګ سنسیشن دی مطلب ورټایګو د ورته اکمپنیډ بای نازیا دیټ ریزالټ سپانټینیسلی افټر اپراکسیمیټلی منټ ورټایګ ورته راشي یو منټ کې دنده ختم شي صحیح ده بله خبره چې دا سیمټمز دلته هله شروع کېږي کله چې د هیوي ابجکټ اوچتوي یا په الیویټر کې رایډ کوي او یا سنیزینګ کوي نو دې ټولو کې ایئر پریشر انر ایئر پریشر انکریز کېږي نو د وجې نه دا سیمټم ورته پریسیپیټیټ کېږي ویده د نیسټیګمس نشته خو چې والسل به وکړي نو د ورته نیسټیګمس وشي نو والسل به څه ده تاړی وهه د غوږ خوا کې نیسټیګمس به درته وشي نو دا ایښی دی پیری لیمفیټک فیسټولا دې کیس کې د ټراما د وجې نه وه په لاس کې یو ریکویسټ سلیوري ګلینډ ټیومر چې دی که نه او کنډیشن دا د بی ان بي سلایډز وګوره د سټیپ 1 والا بل ټارچ انفیکشن کې سایټومیګالو انفیکشن وګوره نو هغې کې سنسري نیورل هیرینګ لاس کېږي په ماشومانو کې خو دلته کې زه پیسې نه پوهېږم هغه وګوره